د ده په ذهن کې دا دي چې اوس زه کله مړ شم نو چې ما سره به څه کېږي نو هغه وایي د دې سوال جواب هم ډېر اسان دی باید چې ځان مطمئن کړي دی د قرآن نه پته ولګوي دی د رسول پاک نه پته ولګوي صلی الله علیه وسلم او بیا د ځان په هغه سکیل باندې پیمانه کړي چې زه دې طرف ته یم که دې طرف ته یم نو راته په خپله پته ولګي چې ما سره څه کېږي او د څلورمې خبرې جواب هغه لږ مزاحي غوندې کوي چې ده سره دا فکر وي او خفه په دي چې دا دوره پراپرټي دا دوره پیسې مړ به شم پاتې به شم نو هغه وایي اسانه خبره ده مه جوړوه ده بس دا غم به در سره دی یعنې مه جوړوه نو بس چې مړېږي نو دا غم به در سره نه څه نه پاتې کېږي یو زمونږ د پښتنو کې یو لطیفه مشهوره ده په کلي باندې سیلاب راغی نو چې څوک د مال و منال مالکانو نو هغه غریبانان خو لګیا و مال یې بچ کو چا فریج اوچتو چا فریزور اوچتو او چا فرنیچر اوچتو چا بل څه شی اوچتو چا بکسې اوچتو چې دا سیلاب یو نسي او یو پکې خدای واله او د خدای غریب و هېڅ شی نه و ایون د سر سوری هم نه و بس یو دی و یوې څادر و یو جوړی جامې وې هغه څادر یې په اوږه واچو منډه یې کړه د غره سر ته وخته سیلاب نه بچ د نورو خلکو باندې په دې بچ بچاو کې سیلاب راغې سامان یې ویوړل دی یې ویوړل دی یوازې پاتې شو وی خدایه د دې غریبۍ په برکت نن پوه شوم چې دا څومره برکتي شی دی خلک وی مال و هغې تباه برباد کړل زه خپلې غریبۍ بچ کړم نو شیخ احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن کموی هغه وایي چې بیا دغه فکر یې ورسره خو نه دی جوړی الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنو او ایمان والو اتقوا الله حق تقاته خدای نه داسې ویریږئ لکه څنګه چې د خدای نه د یریدو حق دی اوس یو سړی د یو قوت نه یریږي to the extent of that power if he knows لومبې د قوت معلوم کړي چې قوت څومره دی نو بیا د کې یره هم د هغې قوت په لیول باندې پیدا کېږي لکه مثلا مونږ او تا اوسېږو په امریکا کې نه مونږ ته د پولیس د طاقت هم پته ده که نشته شته مونږ ته د شریف د طاقت هم پته ده که نشته او مونږ ته د اف بی آی د طاقت هم پته ده که نشته او مونږ ته د آی آر اس د هغې هم پته ده چې څه قوت دی چې درپسې لیټر راشي چې د تېرو 5 کالو حساب کتاب پیش صحیح ټیکس ریټرن دې پیش کا چې څومره دې ګټلې دي او ټیکس دې ورکړی که نه دې ورکړی څه 3 تیاره کړي که نه دې 3 تیاره کړي او مونږ ته د سی آی ای د پاور هم پته ده نو اوس مونږ د پولیس نه هم یېرېږو خو دومره نه لکه څومره چې د اف بی آی نه یېرېږو او مونږ د اف بی آی نه هم یېرېږو خو دومره نه لکه څومره چې د سی آی ای نه یېرېږو ځکه څومره قوت زیاتېږي نو دومره د یېرې لیول هم زیاتېږي خو اوس د خدای عظمت او لویوالی خو دومره دی چې مونږ سره څه میژرمنټ شته چې هغه میژر کړو چې دی دومره لوی دی قرآن کریم کې الله فرمایي وما قدر الله حق قدره خلکو تر اوسه پورې خدای پیژندلی نه دی ان الله لقوي عزیز الله تعالی فرمایي خلکو پیژندلی نه خدای په مختصر الله ووی واحد قوي الله دی او واحد د مایټ مالک الله دی بل ځای فرمایي وما قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه الله وای دا ټول کائنات د خدای په یو موټي کې را باندې دومره طاقتور دی نو چې دا دومره طاقتور ذات دی نو یاره ته څومره پکار ده انلیمیټډ څومره یاره ته پکار انلیم او دا ګوره واحد ذات دی چې څومره ته ډېر یارېږي نو دومره به ته نږدې کېږي حالانکه سړی چې له چا نه یارېږي نو هغه لرې کېږي که نږدې کېږي لرې کېږي خو د خدای ذات داسې دی چې دی واحد ذات دی چې څومره ته یارېږي دومره ورته نږدې کېږي بلکې د ده نه یره دا ده چې ده طرف ته ور منډه کړه حالانکه چې چا نه یارېږي سړی د هغه نه منډه کوي چې شپې مې ته وویستې توره بوره ته ځي صحیح او خدا داسې ذات دی چې د ده نه یارېږي نو د ده نه تخته ما بس په ده ور منډه کړه قرآن کریم کې الله فرمایي ففروا الی الله چې پیغمبر دې خلکو ته وایي چې خدای نه مه تښتئ خدای طرف ته وتښتئ د خدای نه منډه مه ووایئ خدای طرف ته منډه ووایئ وایي د افلاطون په لار روانو دی په یو فکر کې فکرمند و چې که دا اسمان داسې فرض کړو لکه دا لینده ده بو لینده بو کمان صحیح او دا مصیبتونه او تکلیفونه داسې لکه غشي او ایروز او الله تعالی د دې بو او د دې تیر استعمالون کې دا تیر او دا کما دا غشي دا په ور اولي صحیح او انسان د دې هدف او ټارګټ دی
نو اوس دومره لوی به رینج به سوري چې څوک هم د هغې رینج نه بهر نه دي صحیح او ویشتونکي هم